Assalamualaikum dear friends دا ویډیو ډیره زیاته امپورټنت ویډیو دا او ویډیو بالکل کمپلیټ وګورئ ایڈوانس کې تاسو ته ویم چې ویډیو به بالکل نه سکپ کوئ که پرس که تاسو ویډیو سکپ کوئ نو ډیر زیات امپورټنت داسې انسټرکشن دی داسې ټولز دی چې هغه به تاسو نه مس شي او په هغې به تاسو پوه نه شئ ډیر فرینډز که تاسو وګورئ نو که څوک د ډیزاین دپاره ایکس ډي یوز کوي څوک السټریټر یوز کوي څوک فوټوشاپ یوز کوي خو هر سړی داسې نشي کولی چې هغه په فوټوشاپ کې کار وکړي یا په اډوب ایکس ډي کې کار وکړي یا د هغې سره په السټریټر کې کار وکړي نو نن ما تاسو ته داسې یو ویډیو راوړې ده چې په دې باندې تاسو ډېر څیزونه د یو پلیټ فارم نه بالکل تیار کولی شئ په هغې کې تاسو څه کولی شئ د هغې نه به زه تاسو ته یو څو نومونه واخلم ایون دې کې ډېر زیات آپشن دي خو یو څو نومونه به زه تاسو ته والم چې هغه تاسو به دې کې سیمپل کریټ کولی شئ په دې کې تاسو دوستانو انسټاګرام پوسټ کولی شئ په دې کې تاسو سکویر ویډیو پوسټ کولی شئ فیسبوک پوسټ کولی شئ انسټا ویډیو سټوري چې کوم ده هغه تاسو اپلوډ کولی شئ انسټاګرام سټوري اپلوډ کولی شئ د هغې سره تاسو د خپل ویډیو ریزولوشن غواړئ چې زموږ ویډیو ایچ ډي کې راشي نو ویډیو فل ایچ ډي هم په دې کې کریټ کولی شئ پوسټر هم تاسو جوړولی شئ او د سره یوټیوب تمنیل هم جوړولی شئ نور هم ډېر آپشن دي هغه به تاسو سره ډسکس کوم دوستانو دا ویب سایټ لینک چې کوم دی دا به زه لاندې په ډسکرپشن باکس کې ورکړم د هغه ځای نه تاسو په دې باندې ساین اپ جوړولی شئ نو زو ویډیو طرف ته چې په دې کې ساین اپ څنګه جوړیږي او په دې باندې کار څنګه کیږي زو ویډیو طرف ته دوستانو څنګه چې ما تاسو ته ډسکس کړه چې انسټاګرام پوسټ سکویر فیسبوک پوسټ دا ټوټل به دې کې کېږي که دې خوا مونږ راشو نو دلته تاسو کتلی شئ چې په دې کې سکویر ګرافکس پوسټ هم تاسو کولی شئ او د هغې سره تاسو ته د هغې سایز هم منشن کوي چې یاره 800 by 800 پکسل د دې سایز دی که دې ته وګورئ په هر یو باندې چې زه کوم نو هغې تاسو ته خپل سایز منشن کوي که فرض که تاسو په فوټوشاپ کې کار غواړئ یا ایکس ډي کې غواړئ یا په بل یو السټریټر کې غواړئ تاسو ته د سایز پته نه وي چې یاره د یوټیوب چینل آرټ څه سایز دی نو تاسو هم د دې ځای نه سایز هم معلومولی شئ فار ایگزامپل په یوټیوب چینل آرټ باندې ما دا کرسر پریس کو نو دلته ماته وایي چې 2560 by 1440 پکسل چې دا د یوټیوب چینل آرټ سایز دی دا شان د پینټرست ګرافکس هم تاسو جوړولی شئ په دې کې تاسو ډفرنٹ خوبصورت چې کوم ورته وایي هغه لوګوز تاسو هم کریټ کولی شئ انسټاګرام ایډ هم تاسو کریټ کولی شئ نو په دې کې فرسټ اف آل مونږ ساین اپ جوړو ویسټا سیلولر چې کوم دی په دې کې مونږ ساین اپ جوړو دوستانو نو فرسټ اف آل به تاسو دلته په ساین اپ باندې کلیک کوئ ویسټا سیلولر چې کوم دی دا یو داسې پلیټ فارم دی چې تاسو ته داسې یو ټیمپلیټ درکوي چې په هغې کې تاسو خپل کوم ډیزاین چې دی هغه تاسو ډېر ایزیلی کریټ کولی شئ نو فرسټ اف آل به تاسو په ساین اپ باندې کلیک وکړئ چې کله تاسو په ساین اپ کلیک وکړئ نو دلته تاسو ته آپشن درکوي که تاسو سره ګوګل اکاونټ یې نو تاسو په ګوګل اکاونټ باندې هم ساین اپ جوړولی شئ که فیسبوک یې فیسبوک باندې هم جوړولی شئ او هغې سره ایپل آی ډي تاسو هم یوز کولی شئ دوستانو دا کار تاسو د موبایل نه هم کولی شئ پلی سټور کې د ویسټا سیلولر یو ایپ دی ویسټا کریټ چې کوم دی هغه تاسو ډاونلوډ کولی شئ او د موبایل نه هم ایزي تاسو دا کار کولی شئ نو زه دلته په ګوګل اکاونټ باندې جوړوم فار ایگزامپل زه دلته لیکم tuber@gmail.com دلته زه اکاونټ کریټ کوم او دلته به تاسو پاسورډ منشن کوئ دوستانو نو زما اکاونټ الریډي کریټ شو همدغه شان سیم تاسو خپل اکاونټ کلیر کولی شئ دلته که تاسو وګورئ نو په دې ټیمپلیټس باندې چې تاسو کلیک کوئ نو دلته تاسو سره مختلف ټیمپلیټس درکوي د سکویر ویډیو پوسټ چې کوم تاسو ته ریکوایرمنټ وي نو په هغې باندې هم تاسو کلیک کولی شئ د سوشل میډیا پوسټ تاسو کلیک کولی شئ بلاګینګ دپاره یا کور اینډ هیډر دپاره نو په دې ټیمپلیټس کې تاسو خپل ټیمپلیټس چې دی هغه تاسو کریټ کولی شئ که کریټیو اسسټنټ باندې زه کلیک کوم نو دلته تاسو وګورئ دوستانو څومره ټیمپلیټس راغله د یوګا ټیمپلیټس تاسو راغله میوزک انیمل چې کوم ټیمپلیټ تاسو سلیکټ کوئ په هغې کې تاسو ته راځي دې ځای کې تاسو ټیټوریل د دې وکتلی شئ چې د دې څومره ټیټوریل دی هغه تاسو دلته واچ کولی شئ هغې کې برینډ کټس چې کوم دی هغه تاسو کتلی شئ او دلته ستاسو چې کوم پروجیکټس دي تاسو کوم تیار کړي نو هغه تاسو کتلی شئ دلته ویکټرز دي په ویکټرز که تاسو کلیک کوئ نو دلته تاسو د لوګو دپاره د هارډ فلاور سکیل دنیا آپشن تاسو ته درکوي دلته هغې کې تاسو دا کریټ کولی شئ زه بېرته واپس په هوم باندې کلیک کوم دوستانو په هوم چې زه کلیک کوم فار ایگزامپل زه تاسو سره په لوګو باندې ټرای کوم چې یاره مونږ یو لوګو ډیزاین کوو په دې کې چې په دې کې لوګو څنګه ډیزاین کېږي نو دلته زه به دې لوګو باندې کلیک کوم دوستانو تاسو کتلی شئ دلته ماته د فوټو آپشن راغی ویډیو میوزک انیمیشنز آبجیکټس بیکګراوند ټیکسټ اینڈ سټایلز
په دې کې موږ هم دنیا شي سلیکټ کولای شو. موږ غواړو دلته فوټو مروړای شو او ډایرکټلی هم د دې ځای نه تاسو لوګو کریټ کولای شئ. فار ایگزامپل دلته زه جوړوم ټیکنالوژي بیس باندې دغه جوړوم لوګو، زه په ټیکنالوژي باندې کلیک کوم، ټیکنالوژي ما دلته سرچ کو نو دا زما سره دا لوګوز رااله، دا ډیفرنٹ ټیمپلیټ رااله. فار ایگزامپل زه به دې لوګو کې کار کول غواړم چې یار دې لوګو کې زه ایډیټینګ وکم، دا لوګو زه جوړ کم. نو اوس دلته ګورئ په دې ځای کې باندې ما کلیک کو، دلته به زه بیک سپیس ووایم چې بیک سپیس زه دلته کلیک کم کله نو په دې ځای کې به دلته زه ټیکسټ باندې کلیک کم. بیا په ټیکسټ ما کلیک کوم نو دلته به زه ایډ ټیکسټ باندې کلیک کم. په ایډ ټیکسټ چې زه کلیک کم نو دا ټیکسټ به دلته راشي. چې دې ځای ته رالو دلته به زه هغه ټیکسټ چې کوم دی هغه به زه ایډیټ کم. نو چې دا زه ایډیټ کم په دې کې موږ بیا خپل لیکل مختلف کولی شو. فار ایگزامپل دلته زه کلیک کوم دا ټیکسټ چې کوم دی دا زه ختموم او دلته زه لیکم ورته پشتو ارنینګ ټپس، دا زما چینل نوم دی او د دې زه سیټینګ کوم دا به زه لږ ډریګ کم داسې دلته به راوړم او دلته به لږ دا ډریګ کم چې دا زه ډریګ کم داسې چې دا یو لاین کې راشي مزیدار. دا ښه دوستانو دلته تاسو دا بوړ کولی شئ که تاسو غواړئ تاسو دا بوړ کولی شئ. دې ځای کې تاسو د ډفرنټ کلرز ورکولی شئ. که تاسو وغواړئ چې یاره دې ته زه ریډ کلر ورکوم نو دې ته تاسو ریډ کلر ورکولی شئ. که تاسو وغواړئ چې یاره دې ته زه یلو کلر لګوم نو په دې ځای کې تاسو یلو کلر هم سلیکټ کولی شئ. ښه دا خو شو. دا اوس دې ته تاسو انډرلاین کولی هم شئ. دا که تاسو غواړئ چې یاره زه انډرلاین کړم یا دې ته زه نور فونټ چې کوم دی یا د سټایل چې کوم دی دا زه چینج کړم نو هغه سټایل هم تاسو د دې ځای نه چینج کولی شئ. دې ځای نه تاسو الاینمنٹ کولی شئ، ډیفرنٹ الاینمنٹ تاسو کولی شئ. دې ځای کې ورسره اټیچمنٹ کولی شئ، لینک ورسره هم اټیچ کولی شئ او دې ځای کې تاسو سره ډیفرنٹ انیمیشن راځي. که تاسو په زوم باندې غواړئ یا تاسو مووي آن باندې غواړئ یا فیډ باندې غواړئ. فار ایگزامپل زه دا پریویو انیمیشن کوم دې ته وګورئ تاسو نو دا داسې ښکاري به. ښه دا خو شوه یو لوګو ټایپ شو. په دې ځای کې موږ مختلف لوګو سلیکټ کولی شو. نو تاسو وګورئ که دا لوګو تاسو سلیکټ کړئ یا د نورو لوګو نو په دې کې تاسو ډیفرنٹ ډیزاینینګ کولی شئ. تاسو په دې کې ډیفرنٹ کلرز لګولی شئ. فار ایگزامپل زه پې دا فټ کوم بو نو په دې کې به تاسو بیا دا ډریګ اینډ دغه کولی شئ، سمال کولی هم شئ. تاسو د دې ډیفرنٹ بیکګراؤنډ هم تاسو دلته پرېښودی شئ. که دلته زه وګورم په دې ځای کې زه بیرته کلیک کړم نو دا تاسو د دې ځای نه سمال کولی هم شئ، داسې ورکوټ هم سمال کولی شئ او دلته تاسو دا فل په لوګو کې فټ کولی شئ. دا خو شو دوستانو د لوګو ډیزاین. خاله دې بعد که تاسو وایئ چې یاره زه ویډیو اپلوډ کوم نو دلته تاسو ډیفرنٹ ویډیوز کوم ټیمپلیټس چې دي هغه تاسو ته هم راتلی شي. فار ایگزامپل زه به دې کلیک کوم یور ډیټا از بینګ پروسیسډ. دا اوس زموږ سره څه کوي دا پروسیسینګ کوي دا ډیټا چې کله دا ویډیوز پروسیسینګ وکړي نو دا به زموږ سره په دې شکل کې راشي. چې په دې کې راشي نو په دې کې بیا تاسو خپل ډیفرنٹ ویډیوز چې کوم دي هغه په دې کې تاسو سیټ کولی شئ او په دې ټیمپلیټس کې تاسو خپل ویډیو هم فټ کولی شئ. دا ویډیو شو که تاسو وایئ چې یاره په دې کې زه میوزیک لګوم نو دوی سره الټرنیټلی خپل چې کوم میوزیک دی هغه هم د دوی سره موجود دی. هغه میوزیک تاسو هم دلته سیټ کولی شئ. او که تاسو وایئ چې یاره دلته زه میوزیک اپلوډ کوم نو په مای میوزیک بیا په اپلوډ میوزیک به کلیک کړئ او تاسو سره په ډیسکټاپ کې یا په موبایل کې په کوم ځای کې تاسو سره میوزیک پروت دی هغه میوزیک تاسو د سره کنیکټ کولی شئ. که تاسو وایئ چې دوستانو دې ته موږ بیکګراؤنډ چینج کوو نو تاسو دې ته خپل فوټوز راوړی شئ. په دې بیکګراؤنډ کې تاسو هم لګولی شئ دا او که دا نه نو تاسو وایئ چې یاره خپل بیکګراؤنډ لګوم هغه هم لګولی شئ. ویډیو بیکګراؤنډ تاسو هم کریټ کولی شئ دې کې او دې ته تاسو ډیفرنٹ کلرز چې کوم دي هغه کلرز کې هم تاسو بیکګراؤنډ سیټ کولی شئ. ښه په دې ځای کې بیا ستاسو سره سټایل دی دوستانو. په سټایل کې چې کوم دی هغه ستاسو سره ډیفرنٹ فونټ سره سټایل راځي. په هغه سټایل کې تاسو خپل یو پبلیکلی خپل یو دغه سلیکټ کړئ او هغه سټایل تاسو د خپل لوګو یا د خپل ډیزاین یا د خپل انسټاګرام سټوري یا د فیسبوک سټوري جو به هي د هغې سره تاسو سلیکټ کولی شئ. بیا په برانډ کټس چې دي په برانډ کټس چې تاسو کلیک کړئ نو دلته دوستانو تاسو وګورئ دلته ډیفرنٹ کلر کې بلکې دا که تاسو به دې کلیک کړئ نو ډېر زیات دغه تاسو ته دلته راځي او په هغې کې تاسو خپل برانډ کټ چې کوم دی هغه تاسو سلیکټ کولی شئ. ویسټا سیلولر یا ویسټا کریټ داسې یو ویب سایټ دی دوستانو جسټ لایک کینوا. په کینوا کې بیا هم لږ کمپلیکیټډ دی خو ډېر ایزي انټرفیس چې کوم دی نو هغه د ویسټا سیلولر یا د ویسټا کریټ دی. نو په دې کې یو عام کس هم ډېر ښایسته ډیزاین کولی شي، ډېر ښایسته فیسبوک، انسټاګرام، یوټیوب چینل آرټ، یوټیوب چینل بینر، یوټیوب چینل لوګو. په دې کې تاسو ډیفرنٹ ټایپ اف
د سوشل میډیا د لپاره چې کوم ډیزاین دی هغه تاسو کولای شئ. هم دې کې تاسو ډیفرنٹ ویډیوز کریټ کولای شئ. د هغې سره سره تاسو به دې کې وایټي شارټس، ټیک ټاک شارټس، سنیک شارټ اینڈ فیسبوک ریلز هغه هم تاسو ډېر ایزیلی کریټ کولای شئ. نو دوستانو دا خو ما تاسو ته سیمپل یو انټرفیس باندې سیمپل یو لیکچر درکو، یو ډیمو درکړه. په دې به زه تاسو ته نور ویډیو مزداري کریټ کوم. په دې به زه تاسو ته ویډیو شو کوم چې په دې به تاسو ویډیو څنګه کریټ کوئ، شارټس به څنګه کریټ کوئ. انشاءالله پر روان ویډیو کې به زه تاسو ته ډېرې ښې ویډیو د دې لپاره جوړوم. نو دوستانو څنګه ولګېده تاسو ته دا ویډیو؟ که پرس که تاسو ته ښه لګېدلې پلیز زما چینل سبسکرایب کړئ، مخکې خپل ورور سپورټ کړئ. نور د آنلاین ارننګ او انفارمیشن ویډیو دپاره. تھینک یو سو مچ. الله حافظ.